السلام علیکم دوستانو، زه یم تاسو سره اختر منیر د پشتو آی ټي ټیټوریل له طرفه. په دې ویډیو کې به موږ د کسټم فونټس په اړه کې خبرې کوو. مطلب موږ سره یو ویب سایټ دی په انګلیش کې او په هغې کې موږ مختلف قسم په پوسټ کې دننه داسې ورډ استعمالو، مطلب اردو والا الفاظ یا انګلیش والا یا عربی والا. نو د هغې دپاره بیا موږ ته د خپل فونټس ضرورت وي، مطلب چې عربي موږ ته د عربی په فونټس کې ښکاري، پښتو د پښتو په فونټس کې او اردو د اردو په فونټس کې. نو هغه کسټم فونټس به موږ خپل د وردپریس ویب سایټ ته څنګه اپلوډ کوو. نو راځئ چې سټارټ واخلو. نو د داسې پلګین اپلوډ کولو دپاره به موږ ته د ټولو نه اول د یو پلګین ضرورت وي. نو پلګین انسټالیشن دپاره به موږ راشو پلګین ته، او په پلګین کې به موږ لومبنی کلیک کوو ایډ نیو باندې او اپلوډ پلګین او چوز فایل ته به موږ راشو او دلته موږ راشو فونټ ارګنایزر موږ سره یو پلګین دی. دا پلګین که چېرې تاسو ته په کار وي ډاونلوډ کول، نو د دې ډاونلوډ لینک هم په ډسکرپشن کې ورکړو، هلته نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. او دا به موږ کو اوپن او انسټال ناو. پلګین انسټال سکسسفولي او اکټیویټ پرېږدو. نو پلګین موږ سره فونټ ارګنایزر موږ سره انسټال شو. فونټ اپلوډ کولو دپاره موږ راشو سیټینګ ته. په سیټینګ کې فونټ سیټینګ موږ سره راشي. که چېرې فونټ سیټینګ نه راځي نو واپس په تاسو په ډیشبورډ باندې کلیک کړئ چې ستاسو بیکګراؤنډ ایریا ویب سایټ چې کوم دی دا پوره ریفریش شي. بیا به تاسو راشئ سیټینګ ته او سیټینګ کې فونټ سیټینګ ته، او دلته به تاسو د فونټ یو نوم ورکړئ. مطلب داسې دومره نومونه ما استعمال کړي دي، کوم نوم چې تاسو یو ځل استعمال کړي وي هغه به تاسو نه استعمالوي. نو مطلب داسې یو نوم به تاسو ورکړئ چې هغه تاسو مخکې فونټ لپاره نه وي استعمال کړی. او بیا به راشئ چوز فایل ته، او دلته ما سره جمیل نور انسټالیک فونټ دی، دا به زه اوپن کوم او اپلوډ باندې به زه کلیک کوم. نو دا فونټ تاسو ولیدو ما سره اپلوډ نشو. دلته ایرر اپلوډینګ دی فایل، سوري دیس فایل ټایپ از ناٹ پرمیټډ فار سیکیورټي ریزن. مطلب ډیر داسې تیمز وي چې په هغې کې د مختلف قسم فایلونو اپلوډ کول دا الاؤډ نه وي. مطلب لکه اوس چې ما سره څنګه دا تیم دی، په دې کې اوس د فونټ چې کوم دا فایل دی ټي ډي ایف فایل دی، دې ټایم کې اوس دا په دې کې نه اپلوډ کېږي. نو د دې قسمه ریزن ختمولو دپاره موږ ته په کوډینګ کې دننه د لږ چینجز ضرورت وي. نو د هغې دپاره ما لږ کوډینګ تیار کړی دی، دا ما سره دی. دا کوډینګ که چېرې تاسو ته په کار نو هم د فونټ د فایل سره په ډسکرپشن کې تاسو درکړم. هغې کې به دواړه به دا فونټ او دا کوډینګ په یو فایل کې پراته وي، وینرار فایل کې. هلته نه تاسو به ایکسټریټ کې فونټ فایل به جدا کې او کوډینګ فایل به جدا کې. نو د دې دپاره به مونږ راشو اپیرنس ته. په اپیرنس کې مونږ به راشو دننه تیم ایډیټر ته. په تیم ایډیټر باندې چې تاسو کلیک کړئ نو فرست ټایم به تاسو یو وارننګ راشي، یو پرمیشن به تاسو نه غواړي چې آیا آر یو انډرسټینډ یا آر یو ایګري. د دې لپاره چې مطلب ته په دې کوډینګ کې دننه په چینجز کول باندې پوهیږي، تاله څه درځي چې ته په کوډینګ کې چینجز وکړی شي. نو ته ورته یس آی انډرسټینډ باندې به کلیک کړئ. خو په دې کوډینګ کې به دننه تاسو چیړ چاڼ نه کوئ، ډېر زیات په احتیاط سره به دې کې کار کوئ، ځکه چې په دې کوډینګ کې ستاسو نه لږ ډېر چینجز وشي نو پوره ویب سایټ باندې هغه ستاسو اثر غورځوي. نو په دې وجه دلته به ډېر زیات په ویښ نظر او په ډېر په سوچ سمج سره کار کوئ. نو تاسو به راشئ سټایل شیټ د لاندې تیم فنکشنز دی، په دې تیم فنکشنز باندې به کلیک کړئ. او تیم فنکشنز کې بدل د تاسو دا چې کله اوپن شي په دې کې بالکل تاسو اخر ته راشئ لاست ته، او دا PHP د ډاټس نه بعد به تاسو دلته کې یو انټر ورکړئ
او را بشي خپل کوډ طرف ته. دا کوډ به تاسو دلته نو واخلئ کاپي او دلته کې به تاسو پیسټ کړئ. کوډ ما سره پیسټ شو. زه به اپډیټ فایل باندې کلیک کوم. ما سره هغه فایل ایډیټډ سکسسفولي. که چېرې تاسو سره هغه ټیک دی او که چېرې نه راځي او فایل نه اپډیټ کېږي نو بیا به ستاسو ویب سایټ کې څه نوره مسله وي. بیا که چېرې د دې ځای نه ستاسو فایل نه اپلوډ کېږي نو په دې فایل کې دننه تاسو ته ما لیکلي دي که چېرې ستاسو ویب سایټ آنلاین وي. دا زه په لوکل ورډپریس کې لګیا یم. لوکل ویب سایټ کې دننه سرچ کوم. که چېرې ستاسو ورډپریس آنلاین وي نو د آنلاین لپاره به تاسو داسې چل کوئ چې کله خپل سی پینل کولاو کې په سی پینل کې به دننه تاسو لړ شئ پبلک HTML ډایرکټري ته او په هغې کې به دننه تاسو لړ شئ wp-config.php. دا فایل دی. دغه فایل به تاسو اوپن کې همدغه شان فایل به تاسو ته کولاو شي څنګه چې دلته ما تاسو ته دا اوپن کړی دی او په هغې فایل کې به تاسو بالکل آخر ته راشئ او په هلته کې به دا کوډ دا به کاپي کړئ. تاسو هلته به پیسټ کړئ او فایل به تاسو خپل سیو کړئ. بیا د هغې نه بعد به تاسو راشئ خپل ویب سایټ ته نو دا به ستاسو فونټ اپلوډ کېږي. اوس موږ فونټ اپلوډ کوو نو فونټ لپاره سیټینګ ته او فونټ سیټینګ ته به موږ راشو او دلته به موږ ورکو نستلیک فونټ موږ ورکو. چوز فایل ته موږ رالو او دا فایل دا به موږ اوپن کو او اپلوډ فایل. نو تاسو ولیدو چې ما سره دی فایل اپلوډډ سکسسفولي. فایل ما سره اپلوډ شو. اوس هر څومره دا ما اردو والا فونټ اپلوډ کو فایل فونټ چې کوم اپلوډ شي دغه شان تاسو پښتو والا دې ځای نه اپلوډ کړئ. عربي والا څومره فونټ چې تاسو اپلوډ کول غواړئ اپلوډ کولی شئ. اوس که چېرې ستاسو دا ویب سایټ پوره په اردو کې وي نو پوره اردو کې اپلای کول لپاره دا دلته ستاسو سره فونټ راسي. باډي باندې اپلای کوئ، هیډینګ باندې هیډینګ 2 3 4 وغیره کوم ځای باندې چې تاسو اپلای کول غواړئ دلته نه اپلای کولی شئ. خو مونږ چونکې وایو چې نه دا مونږ په زمونږ ویب سایټ په انګلیش کې دی مونږ صرف په پوسټ کې به دننه دا استعمالوو نو هغه به تاسو ته زه اوس کوم انشاءالله مخکې. بلکې چېرې تاسو غواړئ چې مختلف قسم فونټ تاسو اپلوډ کړي دي او د فونټ سایز پورې هم خبر وي فونټ چې څومره ډېر وي نو بیا په ویب سایټ کې استعمال شوي وي نو ویب سایټ په لوډینګ باندې مې سر پرې باسي. نو که چېرې داسې فونټ تاسو سره وي چې هغه په استعمال کې نه وي نو 5 نمبر آپشن ته چې راشي مینیج فونټ نو دلته نه تاسو هغه ډیلیټ کولی هم شئ. مطلب دلته نه زه یو فونټ ډیلیټ کوم نو دلته به زه راشم هغه فونټ باندې به زه کلیک کوم. ما سره بل آپشن کولاو شي دا مینیج او دلته مخې ته ورته لیکلي وي ډیلیټ فونټ. ډیلیټ فونټ باندې چې زه کلیک کوم نو هغه فونټ به دلته نه ډیلیټ شي. اوس نستلیک فونټ مونږ چې اردو والا کوم اپلوډ کړو دا مونږ استعمالوو څنګه نو د هغې دپاره زه راځم پوسټ ته او په پوسټ کې ایډ نیو پوسټ او دلته کې ما یو پوسټ اوپن کړی دی نو دلته نه به زه راواخلم کاپي. دا ما په انګلیش کې ټایټل د دې ځکه لیکلی دی چې کله هم تاسو د اردو پوسټ هم لیکئ نو د هغې ټایټل په انګلیش کې لیکئ ځکه چې دی په ګوګل کې د رینکینګ اثرات زیات وي. ګوګل کې دا ډېر زر رینک کېږي نو دې ځای نه به زه د دې پوسټ نه صرف دا لږونته پوسټ را کاپي کړم او دلته به زه راشم دا پیسټ کوم. اوس په واپس دا زه کنټرول A سلیکټ کو او دا فونټ فیملی دې ځای کې په دې باندې وکلیک کوم او نستلیک فونټ دې لمه ورکړم. سایز به ولا زه غټ کم 24 یا 28 فونټ سایز کوم دې او دلته نه به دا کوم زه جسټیفای او دلته نه به زه کلیک کوم رایټ ټو لیفټ نو اردو سایډ ته دا ما سره راوړی دی. او دې کې چېرې تاسو ګورئ د دې کلر هم بیا مدم غوندې وي کله چې په لومړي ځل تاسو لیکئ اپلوډ کړئ نو دا کنټرول A او دې ځای نه به کلر دی لکه زه مکمل ډارک بلیک. اوس تاسو ولي دا مکمل بلیک شو. کیټګري مې ورکړه ان کیټګرایز ته دې دا لاړ شي او دلته نه پبلش. دلته به زه راشم واپس خپل بلاګ ته او په بلاګ کې دلته کې راغلی قرآن و سنت کی روشنی میں عقیده حیات النبی په دې باندې به زه کلیک کوم
او دا تاسو ولید ما سره د نوستلیک فونټ په سټایل کې زما پوسټ چې کوم هغه ما سره دلته کې راغی. نو په دې کې دا شان د عربي ده، نو د عربی لپاره به تاسو عربی فونټس هغه چې دین اپلوډ کې اول به ټوټل کنټرول ای واخلئ، ټول به تاسو اردو ته واړوئ. ټول چې اردو ته واړئ د هغې نه بعد به چې کوم د عربی الفاظ یې به تاسو دلته سلیکټ کوئ او فونټ په املي کې به دلته د عربی چې کوم فونټ وي هغه به سلیکټ کوئ. فرست ټایم دا به خیال ساتئ، اول به ټول کنټرول ای واخلئ، ټوټل به اردو فونټس ته واړئ، بیا چې کوم پکې د عربی الفاظ یې به تاسو سلیکټ کوئ او عربی ته به اړوئ او خپل پوسټ به اپډیټ کړئ. امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوي وي. ویډیو لایک کړئ، خپلو دوستانو سره شیر کړئ او که ذهن کې بیا هم څه سوال وي کمنټ کې تپوس کولی شئ. ښه د باد او خوشحاله اوسئ. د الله په امان.